دروازې دې په ژوند کې کلکې وتړه، داسې وتړه چې په اسانۍ خلاصې نه شي. دغه دروازې که ته په ژوند کې وتړې، یو قوي انسان به شې، بریالی، خوشحاله، خوشبخته انسان به درنه جوړ شي. خلکو سره به دې اړیکې هم ښې او له ژونده به خوند هم اخلي. تر ټولو مهمه ده چې الله به درنه راسي. تر ټولو لومړۍ دروازه چې ته یې باید وتړې د وخت ضایع کولو ده. وخت د انسان دپاره تر ټولو قیمتي سرمایه ده. هغه انسانان چې ضایع کوي کمبختان دي، بدبختان دي. وخت د انسان ژوند له تباهۍ سره مخ کوي که سمه استفاده ترې ونه شي. حسن بصري رحمه الله ویلي انسان د ورځو یوه ټولګه ده، د هرې ورځې په تېرېدو باندې یوه برخه د انسان کمیږي. بالاخره دا چې دا د عمر ثانیه‌ګر دی په صفر باندې ودرېږي او نور له دې دنیا رهي شي. وخت نه چې څومره کوای شي سالم او ګټور استفاده وکړه، ضایع کوئ مه. بهترین استفاده ته دا ده چې ته پکې عبادت وکړې، اذکار ووایې، ژبه دې په ذکر باندې مصروفه وي، عبادت پکې کې، خلکو ته خیر رسونې په فکر، مطالعه پکې کې، کار پکې کې، اولاد دپاره نفقه پیدا کې، ښه خبره کې. دا ټول د وخت ضایع کولو مخه نیسي. د وخت ضایع کېدو دروازه وتړه. دویمه دروازه چې په ژوند کې باید مطلقه وتړې او هیڅ په اسانۍ خلاصه نشي، غیبت دی. غیبت ډېر بد شی دی. الله پاک دومره بد یاد کړی وی. آیا تاسې غواړئ، آیا تاسې خوښوئ چې د خپل مسلمان ورور مړ شوي مسلمان ورور غوښه وخورئ؟ خامه غوښه. ایحب احدکم ان یأکل لحم اخیه میتا فکرهتموه. تاسې کرکه کوئ له دې شي نه، همدومره کرکه چې له دغه شي کوئ له غیبت یې کوئ. زه پوهېږم سخت د غیبت درول، ما انسان باید کوشش وکړي. غیبت مه کوه. که په ټول ژوند کې یو نصیحت موږ او تاسې ته کېدای شي، هغه به دا وي چې غیبت نه باید ځان وساتو. غیبت دومره بد یاد شوی دی چې حیران په چې ځینې خلک دا دلیل وایي غیبت، خو زه چې څه وایم هغه کس کې دا خبره شته. حقیقت دی، همدا غیبت دی چې هغه کس کې څه نه وي او ته پسې دروغ تړې. دا بهتان دی، دا بیل شی دی. د دې ګناه تر غیبت هم ډېره ده. یو خو دروغ وایي، بلې غیبت کې، دواړه ګناهونه سره راټولې. غیبت هغه څه ته وایي چې لنډې درته وایم. ته چې د چا په اړه څه وایي، هغه کس خبر شي او په هغه خبره باندې خفه شي. اسلام د نظم، اسلام د اړیکو جوړولو، اسلام د آرامش، اسلام د امنیت، اسلام د یوې منظمې پاکې ټولنې دین دی. نه غواړي څوک په دې خفه شي چې بې ځایه پسې لګیا یې. که د یو چا کار نه خوښېږي ستا، ورشه ورسره کېنه، ورته وایه دا کار دی غلط دی، مخامخ یې ورته ووایه. څنګه کېنې بل چا ته د بل چا خبره کوي. که د نیت اصلاح یې، خو مخامخ ورسره کېنه، هغه خبره حل کړه. نو یو شی چې ژوند کې ډېر تمرکز پې کولی شي دا دی د غیبت دروازه نوره وتړه. بله دروازه چې په ژوند کې باید وتړو د تاویلو ماویلو ده. خبرو رسولو ده، خبرچیني، د یو خبره بل ته رسول، د بل خبره بل ته رسول، په ناحقه مسایلو کې ځان داخلول. فلانی دا ویلي، ما دا ویلي، هغه دا ویلي، دغه جنجالونو کې. که آرامه خوشحاله ژوند غواړې او ذهن د آرامش دپاره کور کې او غواړې چې آرامه واوسي، د خلکو جنجالونو کې هغه کار چې ستا پکې کار نه وي څه پکې مه وایه. غلی کښېنه، چپ، یا د خیر خبره کوه یا چپ پاتې شه. دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم حدیث دی او دغه ډېر حکمت دی. تاویلو ماویلو پسې مه ګرځه. فلاني داسې ویلي او ما داسې ویلي او تا دا ویلي، فلاني ولې داسې ویلي، هغې پسې ورغلی نښته یې چې تا ولې داسې ویلي. پرېږده، خلک الله ته پرېږده. خپل آرامش په هر قیمت چې کېږي واخله. ستا ذهن د پردیو جنجالونو کور نه دی. ذهن دې صفا که، زړه دې پاک که له دغو ناروغیو، حسد، کینې، غیبت او تاویلو ماویلو، بې ځایه خبرو، دغه شیانو نه ځان پاک که، زړه دې پاک که. بیا به د هغې آیت مصداق چې ابراهیم علیه السلام الله پاک ته ویلي و، دعا یې کړې وه چې ولا تخزني یوم یبعثون یوم لا ینفع مال ولا بنون. په هغه ورځ مې وایي مه شرموه چې ته بیا انسانان را ژوندي کړې. یوم لا ینفع مال ولا بنون، په هغه ورځ چې نه مال نه اولاد ګټه کوي.
الا من اتى الله بقلب سلیم، مګر دا چې څوک یو پاک زړه سره ستا حضور کې ودرېږي. پاک زړه څه دی؟ چې له ګناه، له غیبتونو، له حسادت، له کینې، له د هر څه پاک وي. تاویل مویل پکې ځای ونه لري. هر چاته نیت سپینې پاکي، بدنیتی چاته نه لري، بدګماني، منفي بافي دا پکې نه وي. زړه دې پاک ساته، خوشحاله ژوند به لري. بله ډېره زیاته مهمه او جدي دروازه چې باید وتړې په ژوند کې د حرامو او سود خورۍ دروازه ده. سود الله پاک سره مخامخ جګړه ده. تر کومه حده چې ته فکر کوی شي سود دغه عمره لویه ګناه ده. نو همدې دپاره ته باید د سود دروازه مطلقه وتړې. هغه کارونو کې چې سودي لرې ترې ګرځه. غرونه پناه کوه خپل منځ کې، د سود په منځ کې. سود الله پاک سره مخامخ د جګړې اعلان دی. الله پاک نه به څوک جګړه وګټي. حرام چې د مخې ته راتلل د دنیا دپاره خپل آخرت مه خرابوه. هوښیار انسان هېڅکله داسې نه کوي. دنیا به څه حیثیت به څه چې دې کې ته حرام وخورې، پردی مال وخورې. ځینې انسانان دومره کمبخته د 1 روپۍ په خاطر باندې خپل آخرت خرابوي. که میلیاردونه یي هم په دې نه ارزي چې د خپل رب خفه کړي او آخرت وبایلي. دا دروازه وتړه. بله دروازه چې باید وتړې د بې لمانځۍ ده. لمونځ نه کول. لمونځ د انسان دپاره تر ټولو مهم عبادت دی وروسته له کلمې. دویم رکن دی د ایمان او د اسلام. ته چې دویم رکن نه پوره کړې، دا نور کارونه به دې څه ګټه درته وکړي؟ که لمونځ نه کړې، همدا اوس پاڅېږه شروع کړه. باور وکړه د شیطان دی ته غولوي چې لمونځ سخت دی. لمونځ راحت دی. پیغمبر صلی الله علیه وسلم به بلال ته ویل رضی الله عنه ته چې ارحنا بها یا بلال، موږ ته راحت راکړه په دې مونځ باندې. پاڅه اذان وکړه چې مونځ وکړو. پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې به کله ډېر زیات خفه و، لمونځ ته به مخ کوو، لمونځ به یې کوو. ډېر زیات چې به یو شي خفه کړو، رابغې الله ته به ودرېدو. لمونځ د انسان او د هغه د رب ترمنځ ډېره مستقیمه اړیکه ده چې هره مرسته ترې وغواړي درکوي، کومک درسره کوي. یو انسان چې وایي زما ژوند بدبخته دی، زما ژوند له کړاوونو ډک دی، هغه د خپل لمونځ ته وګوري. لمونځ صحیح کوي که نه کوي. هغه چې لمونځ نه کوي د څه شي نه ګیله کوي. ادي نور تشویش نه کوي چې زه اوس ګرځي خلکو نه مشورې غواړي زما ژوند ولې ښه نه ښه کېږي، ولې بدبخته دی. اساسي علت لمونځ دی. ته چې الله سره دومره قوي اړیکه نه لري، الله پاک دا ستا زړه خو د الله پاک په واک کې دی. ستا ټول ژوند د الله پاک کنټرول لاندې دی. ته چې هغه اولینه فریضه اول امر اوله غوښتنه نه مانې، باقي به ستا ژوند شي بدبختۍ نه به ډک کړي. نو لمونځ کوه. لمونځ مهم شی دی. د بېلمانځۍ دروازه نوره وتړه. دا د اخري ورځې چې ته لمونځ نه کوې، لمونځ ستا زړه باندې مستقیم تاثیر کوي. آرامه باندې راځه خپل رب ته درېږه. ټول دنیایي اسباب او شیونه پرېږده، الله ته درېږه، لمونځ کوه. ته وګوره بیا ژوند دې څومره لوی بدلون کوي. بله دروازه چې باید وتړې ناامیدي ده، ناهیلي کېدل دي د الله له رحمته. د الله له رحمته کافر باید ناامیده شي. ته مسلمان یې، کلمه دې ویلې، په الله ایمان لري، ته ولې ناامیده کېږي؟ داسې مهربان رب چې تر مور 100 چنده مهربان دی، ایا مور به د خپل اولاد بدبختي وغواړي؟ نو بیا هغه رب په اړه داسې فکر ده چې تر مور 100 چنده مهربان دی. شک پې لري؟ نه. بدګماني مه کوه، ناهیلی کېږه مه. ناهیلي د ټولو مشکلاتو اساس دی. کله چې ته ناهیلی شوې، ژوند دې بې خونده کېږي. اما کله چې ته هیله من یې، الله پاک باندې نیک ګمان لري، ستا ژوند له خوشحالۍ ډکېږي. د ناامیدۍ او ناهیلۍ دروازه نوره وتړه. اومه دروازه چې ته یې باید په ژوند کې وتړې، هغه بدګماني ده. په الله پاک باندې، په انسانانو باندې، او بالاخره ټوله بدګماني. هغه انسانان چې مثبت فکر کوي، د هغوی ژوند مثبت دی، حالت یې مثبت دی. الله پاک څه فرمایلي؟ په یو حدیث کې راځي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي، الله پاک فرمایي انا عند ظن عبدي بي، زه د خپل بنده په ګمان چلیږم ورسره. څنګه چې د ګمان هغسې در سره چلیږم چې څنګه د خوښه هغسې ګمان وکړه. که ته مثبت فکر کې، د هر څه پایله به درته مثبت دی. ځینې انسانان به دې لیدلي مثبت کارونه منفي کوي په خپله. یو عادت چې باید په ژوند کې ځان سره همیشه دوامداره ولري، هغه نیک ګمان دی. نیک ګمان کوه، باقي الله ته پرېږده. او تر ټولو لوی نیک ګمان باید په خپل رب وکړي. هغه
ستا په حالت باندې ډېر ښه پوهېږي. هر څه چې کېدل داسې ګمان کوه چې الله پاک به پکې خیر اچولی. نیک ګمان دا د ژوند لپاره مهم شی دی. دغه دروازې وتړه، خوشبخته او ارامه ژوند به ولري.